قدر مندر کو سلامونه ولې کېلي لیند خان لنګه ته مفری پېړ دې تاسو ته به تر معلومه ده چې ورس په ورز باندې اولسوالي پنچريږي او د اولسوالي ټیرونه الوزي او باج اولسوالي په یو ټیر ګرځي بل اولسوالي په بل ټیر ګرځي د ځینی اولسوالي ټیرونه نشتا درګردا ورس په ورز د اولسوالي غاري پولیسو کې تسلیميږي یا نیول کیږي او امنیتی کلانکار دا خبرې کوي چې نه مونږه اوس پورې مدیرت زمونږ د کنټرول لاندې ده او ورس په ورز دا کمې پیښې زیاتېږي د دې والې راځي دا نتیجات والې او مونږ مخه نیولې ده او مخه یې نیسو مګر مونږ د امنیتی کلانکار سره اړیکه ونیوله او هغه خپل کوم امنیتی کلانکار چې و هغه په خپل باندې ټلیفون شماره بند کړې وه دا چې بند کړې وه ولې مونږ تاثیر نشو د خپل کار مونږ خپل فریضه ادا کړه خو مونږ ته یو تواچی راولېږو تواچی راولېږو تواچی صاحب تاسو کلمه صحیح او په خیر علي ناتور جان تشکر کپتا سنجیده دی ما تاورچی نیستم ما سخنگوی هستم دا ګوره دا ګوره دا چارجی او دا تواچی او دا سخنزی او دا سخنگی او دا ټول یو بل سره خور او دی خو چې تا راکوي چې هغه په شکل دی جوړیږي جناب مدنی دا وجرب تاسو ته خراغلاس یو او په خیر علی خبرونه ده نتاقه تاسو سلامونه او دی ملمت هم سلامونه ترا ته دا خبر او کا تواچی داستاسو د امنیتی کلانکار سره چې مونږ غړي کني ولا د دې ټلیفون غوشي بند وا دا ولی بند وا دا چیرته ده او چې شبوخ ده او چې د چکر تر کو په سفر تر دي ولی حاضر نشو او تیر ولی غړي افسوس افسوس ناتور جان کی هغه روز د ځای ما قرار میگرفتی با دل ما نیامدی کې حالت چالت است ببینین ناتور جان پایه را یا میزنن مکتب یا در میتن مکاتب یا در میتن و ببینین خبرنگار یا میکشن عالم دین یا میکشن فعالان جمعی مدنی یا میکشن ببینین اتاق جان که در چی حالت روان هستیم خودتان بهتر میفهمین از طریق میدیا بس کن بس کن اتاق جان بس کن بیخی ګورا زتا ته یو سوي ما او ته ما ته بل سوي زما د خبرې مطلب دا تواچی چې ستا دا امنیتی کلانکار چیرته دی وده دی یخ دی چیرته دی کوم ځای کې دی تو د خانه خواسی او در جبه می جنگه وای از برکت کی شد خو همو رفته در ساعت د ساعت جنگ است کدام جای دیگه خدا رفته که غوغا میکنه ذهنیت مردم خراب میکنی جناب زدنی صاحب نه بخنه غواړم جناب مدنی صاحب دا تر اتو و چې دا کسان دا چې ته بوختي او دا بس زه په ګډه چې کوي ولی دې ته خبره زری گنا بیان ازادي ته یا کوم کلیپ ورکی یا کوم ریشي ټلیفون ته جواب ورکی دې په تشه بوختي مهرباني نه تاخه زبر ته دا وایم چې دا ورور کمې خبرې وکړي ډېرې صحیح وکړلې هغه نه په چکر ګرځي نه چې د جنگ په جبه کې ده هغه صرف دې لپاره ګرځي چې د ولسوالۍ کلیګارې مولا مخالفینو ته یو ور سپاري او داسې ګرځي په بل ور سپاري بل ور په بل ور ځي په بل ور سپاري نو دا هم دغه دنده ده همدا کار دی یوه ورسالی کېګانی پاره اونۍ کې 15 پک ورسالی غاره کلی خپ مینه محبت ورته په مینه محبت سره په خوشاله خوشاله نور څه خبره نشته په پوه شنو تاغه وای چې خوري نو په خندا دی وخوري کنه کاپټن سنجدي چې ګفته راځي غلې شته تا نه ما سوال نه کړی ورو مونږ نه تاک پختنه کړی دا ګوره تواچی دار ته ویوا چې دا سړی ته چې جنگ ځکی دی دا څنګه جنگ ځکی دی دا څنګه څنګه ته جنگ په ساحه کې دی ګوره چې ته موږ خپل ځان دا چې په دیواله غوته شو چې به تر اچ شو وي پلانې ورسواري ونیولا چې په دا خپل لخ باندې به ته بیره پاسې کو سیوا وي پلا او دوه درې ورسواري غالي هغه ونیولې چې سیوا چې کله به ته نیخ کیرو یو پلانې پایګالي به دوباره کووالي دا سی حساب دی موږ په دینه پویګو چې اصلي خبره څه ده موجود څه ده افسوس افسوس ناتور جان تو خبر نداری که شب یک پر دگ پول خو میشی یک پر دگه پول خو میشی تو دول سوالی خبر نداری که چی حالت روان است و چقدر قربانی ما میتیم و چقدر ما کوشش میکنیم که ما بتانیم تامین امنیت کنیم و تو همیجا لگی هستی
که فقط تو دیگه خراب بانه میده که خواه کنی ها کار تو نموز دیگه جناب تواچی سیبو تاسو پر لپسی ولی دا ولسوالیگان سپاری او ورکوی او پقرار او تپردهی ددی سو وجوهات دی ددی پردی شاید اصلا خبری دی من پدی نبویگو کم از کم تاس خو دا ولس دا ملت خو بجرائی که واچوی چه اصلی واقع سشده سبا او من خبر نی خار به مکمل نیولی بیا بسکه نتاق جان ببینین در چند کشور در این جنگ افغانستان مداخله داره همی زحمت های نیروی امنیتی قهرمان است که زحمت میکشه و کوشش میکنه شب روز که تامین امنیت کنه و اگر از برکت نمی سربازا نباشه تو یقین کن که نمی صبح سقوط میکنه در این پنج ولسوالی در این چیز نیست فقط یا هر روز میبینیم که زحمت میکشه که تامین امنیت بیاره جناب زدنی نه بخنه غواړم جناب مدنی صاحب مدنی دا وجلب تاسو ګوري او وامرې دل چې دلته سو ګرو دي چې هغه جنگ ته لمن وهي او په جنگ کې دخیل دي مګر مندغه امنیتی دغه دي امنیتی ځواکونه دي چې دې مخه نیسي او مخنیوی کوي دا چې سو ولسوالۍ دي ترلاسه ورکوي تکتیکي شاته یو قدم پس یو قدم پیش نو دا خو پکې راځي نو دې ته خو دا خو تشویش وړ خبر نه ده نتاقه زما په خیال تا ول د غرمې روډۍ نه ده خوړلې چې په ګډو وډو باندې سری ته کله موږ ته مدني وي کله ځنګلي وایې کله څه شی وایې دا خوله غلطېږي وره که نه ته ګوره زما نوم یې زده کوه ولته غواړم زدني صاحب و بیا د برنامه لایف است غلی شه ته کېنه ته کله ګوره نتاقه خبره دا ده هغه زموږ مشرانو یو متل ویلی ده وای چې پهلوان بازی وبیلی که نه نو بیا وایي خپه مې ته وشه یا مې نیکر تنګ ده صحیح ده د امنیتي چارواکو صرف امنیت دنده ده دی دنده ده چې دی په دې خپل دنده کې مکتب نشي ساتلی خبرنګار نشي ساتلی ملا نشي ساتلی جومات نشي ساتلی نو تاسو د برق پایې ته نشي ساتلی نو ته سوچ وکړه چې په دې پنځه ولسوالیو کې څومره مخلوق ژوند کوي تا سره دغه احساس شته نشته کنه داسې ویده شه او داسې ویده شه دې نشي نه جوړېږي د دې شي نشي نه جوړېږي وروره غلی کېنه په قدر باندې ستر کې خاورې شیندای دا خو به دې نه کیږي اصلي تاسو کم از کم تاسو ماشاءالله دار سره پوره استای اصل لري نو باوجود دغه تاسو ولی دشمن ته غاخ مات کوم کې جواب نه ورکړي جواب نه ورکړي ببینید که ما دشمن جواب دندان شکن میتیم همی که زحمت های ماست که شب روز تام خو میکنید تام خو میکنید بولیتون ما هستیم که در جبهه جنگ میکنیم اگر انگیس ما برمز این برنامه تان گوره جناب تواچی تاسو خو ګوري او خو مولیدل چې دا خو ګوره کم از کم دا پنځه شپږ ولسوالۍ نه دي دا اته ولسوالۍ تاسو د لاسه ورکړلې کم از کم په دې اته ولسوالۍ کې څومره خلک ژوند کوي هلته ماشومان زنانا ځوانان سپین ګیري هلته خو خلک زندګي لري ګوري تاسو ولې داسې ځان دا کوي تاسو وایو چې دا جرمونو ګراف چې دی دا موږ راټیټ کړی دی دا خو سیبه ورځ په ورځ باندې دا زیاتېږي دا چسپکي دا خیر کې ترورونه دغه چاودنې دا خو ګوره دا دې نه کیږي تاسو داسې کومې خبرې کوئ دا چټیا وایي خبرې دي عمل کې هېڅ نشته دا خو خلک ملت دې پوځ ته راغلی دی آخر دا ملت ته وخت ورکړي چې ملت راووځي او ملت اقدام وکړي که تاسو نه شي کولی پرېږدئ موږ ته پرېږدئ دا غلا سال روان دی چاقو غلا قتل ترور مرګ چسپکي دا هلته انتحاري دلته انتحاري په تیاره کې ناست دي دا دې ته حکومت صدای ته بند کو نطاق ما نیره نفهمیدم که تو همی شروع کده رایستی، گفته رایستی که تو به نفع دشمن کار میکنی، ذهنیت مردم خراب میکنی تو چه رقم؟ اختیا و ایلتر خودی رشتیا نمیکشی ما تو گوره، ما تو گوره، ده سره رشتیا وی تو بده چه چه خلو بنده، جورنالوس خلو تو بنده، ده مولا خلو تو بنده تو پا تاتاو که نوته، تو با دی خلو گوده چه شوه؟ تو دی خواهد تو زده، چه حالت روانده؟ ما میشه از شکایت میکنم
و تو ژورنالیست هستی بیادر یا سم بیادر یک جاسوس که بر نفع دشمن کار میکنی این زحمت های ما را چی نمیگیری و خودت هم چرا لگز زینت مردم خراب میکنی این امیال ما اجول کدم من میخوایم اکاده میکنی تو واپ سکی بیده بیشی بیشی ما چوا با بیشی ما کنگی بیاری تو چرا ما سلی ولی ما چلی ما چلی ولی ما چلی گوره از خبر اکو بیر اکو گوره از هر کی که به نفع دشمن تبلیغات کنه حالش عزیب بدتر است بخته برای تا خبر کو سه بزن تا خبر کو باسه ما ولا کی چیکرته